کومه ده دغه تر هغه کومه ده ته بلاک لاس خو ګیدان ته ګوره بلاک راولېږي بلاک راولېږي غشي ګوره وارېږي ښه دا مړه څومره به وارې تر چوخېږي څونه به وارې کومه ده دا سر ښکاره شو دا څه شی دی رته ته یار ته شور کوم څه کوې ته خو دا بلاک لرې کوم دا خو مې دا څنګه چې تر راغلی یم چې څه وکم دوی خو کې سوپر شي دو دا مې وایې کنه پنکی کې څنګه کوڅه کې سو ګول مول سو یې دې مخ اوس کوم دو لیٹ ولا گو لیٹ ولا گو وی سم خیس کوي خلی دی ګور خلی دی ګور لکه خو تا چې ډنګې دې پکې منډلې نه قسم دې سره ته ډیر خوب وکه کنه یار غټ لګی مې سګر کې پیدا شو سم زور کړی سپیس وای اور ته تختی خاصې لګی ته کوم زر راوړه دومره شپه کې راغلې خلکی وہی ورتا ہے خلو خو پٹائی پٹائی چھتے پٹ رپی کام دے سیرا اچت کا کنا مڑا قسم نے چھکی گی چھکی دے نا چھو چھو ڈڑنگی دے سیاغا کا سرا چاکو در سرستا نہ چاکو نہیں کوئی بھی لو پٹا کی کنا وئی څنګه وزونه شروع کړو تختې ور باندې چې وکړه مړه وی وی